زه په واوا خان مشهور او دا غزوی دی او دا غزوی دی دا غوړه مشهور ده او بیخي مشهور ده جاو تمره غوړه وباسي دی ټول سیزن کې یره تقریبا 700 خوښه پرونو وباسي دنه دا غني ور کې دانه چول شي دنه د دینه دا شربت راوځي دا بیا دنه ته صندوق ته لاړ شي صندوق نه بیا کړی ته وړي بس صرف دا شربت ور پوخ کوم دا غوړه ده په اکثر خلک بیا وی چې نه داسې څه دوایي داسې نو کمرې هغه د ننه دي د اولي په دغه غونډې ګوړه چې کومه توره راځي هغه سپینه کي حقیقت داسې وي بالکل چک دین نم دا غهونو پورې ونښتو او کنه ډېر ښه ځای دی اوریجنل ګوړه اوریجنل ګوړه د بیخي اوریجنل ده او دا تاسو بیا ټیکه داران لا ور کوي ير دا خلک د منګ ګوړه منډای ته سټی رن د تل په ته خلک ځان د چوي لپاره یو دې دې کلک مشهور دی دې کې ملاوت نشته دی نو خلک یې خو خې ډیر ګرانو کتون ګور غلې يم چار سادې تنګی ته د واوا خان غانې کې موجود یو د محل اوریجنل غانې اوریجنل شربت نه ملاوړ شته پکې خلک ډېر ګیله کوي ډېر شکایت کوي چیرې مونږ دا اوریجنل ګوړه نه ملاويږي خو بالکل دازه ګارانټي ورکوم چې د واوا خان په غانې کې به تاسو ته فیور ګوړه اوریجنل ګوړه ملاويږي هیڅ قسمه ملاوړ وو پکې نه وي تاسو یې چې کوی شي راتلایم شي دی وی چې یاره زمونږه د غوړه بغار نه راوته مونږه منډه ته نه وړو زمونږه د کلی خلک نه پرېګ دی لا د بور نه نه راوته لا د تن نه مونږه نه راوخه غوړه مونږه جوړ کړی نه چې بیا خرڅ شي وي نو دام یو کمالات ته پکې د نن نه بمزو اغه تعالی غوړه بنت تاسو ته مونږه خو خدا غنې چې کم وباسي د غورور سبم خبرې ګټول معلومات به تاسو لایر کی ډېر مننه رو را د ټیم را کولو پروګرام کې ارته هر کله ستړي مشي په خیر راغلي خوشاله اوسې الله دې کامیاب لره خوشاله اوسې شور دې ډاکټر وا تیز وباسي مخکې بزو دې کې څوک سکار کې او کسان دي جی او کسې ها او کسان دي غنې څومره غنې وباسي دا کې یرا دا شپک پر وباسي جی شپګ یا و چې کسان ستړي نه بیا او شپ او وباسو چې ستړي شي بیا شپګ وباسو څو منه غنې پدې کې وځي یره د منکات حساب کوم کنه د مانو مون سندر نه ډرم دی ډرم چړکل ډاک شي کنه دا اوبر وانی دی په کې دنه صندوق دی او صندوق چډاک شي بس دا یو پور پورا شي هغه بیا مونږ کړی یو پور چې کم تا وي چې صندوق ډک شي دا څومره غنې استعمالېږي پک یره تقریبا وای چې دا به اتیش ډیر شته مخو اندازې دی مطابقي دومره وبدي کې اچول کیږي خل ډیر ګیلا کیسا مخو ویل چې یره تاسو مونږ سره ګړم را ته خیلا خلکو ته مونږ وی چې څه ملاوټ پکې نشتا خو اکثر خل بیا وی چې نه داسې څه دوايي داسې نو کمرې هغه د ننه دي ته اولي په دغه غونډې ګړه چې کومه تور راځي هغه سپینه کی حقیقت سی وی اوس نور غنو ولا پتن لګي خو مونږ نه بالکل دا شی نه مني دا حیدر علی خان دی هغه بالکل منی نه دا شی وای بس مونږ ګړه بار چې ته منډې ته نه د تلی بالکل نه د تلی زه مزدور یم ما کی څه غراز نشه خدا بالکل تلی نه د بار ته بس دا نږدې گاون خلک اخلي جګړې به کوي زه ته ما چې پرون ابلو ځنی کسان راغلی وای ول دا ما خې سره بل ول دا ما خې سره باغی من دی وران شو جګړې مر سره به کی خدا غسی منې ایماندار خل ډیر کم به پنن سبا زمانہ کې بیا نن سبا حالاتو کې ایماندار خل کو بیا حلال چې کم زبدا و ان چې اوریجنل شی هغه ډېر کم ملاويږي او دا ماشاءالله حلال لیزک دی په دې کې دا مزدورانو ګوره مهنت مشقت کوي شپه اوریزي بزان یو کړی دی خو دا انتهایی زبدا و چې د دې نه غټ ثبوت خو بل نشته نه نه بالکل جنې شه کنه شربت لګوي ته تاسو مخامخ دا شی وزي کنه دا ودن نه دا غني ور کی دا نه چول شي دنه د دې نه دا شربت را وزي دا بیا دن نه ته صندوق ته لاړ شي صندوق نه بیا کړی ته وړي بس صرف دا شربت ور پوخ کوم دا غوړه ده د دې ځنا په کونه لګیدلې د نننه زی د نننه غا تال دکشي به خپل تال درولې بیا پور پخې نو په پور پخې بس دا پکې لړې په دې کې یو شی مونږ نه چو بس اندقه ګوړه د چې دا او دا په پخې کو د دې نه دا کم خیره چې د اخیره دی والو بس صفا او په پخې کې نورې او بواچې مکس کې چې بیا ګوړه معلومېږي هغه په دې سوځي جی هغه سوځي هغه نه په اور باندې سوځي په اور باندې او په دې سوځي
او په کینه خلک دي د دې خل دا غیلا کیسې کوله دا موږ د کتون کو ته نه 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 مخکې کو چې را بالکل دا پیور ګړه دا اوریجنل شربت غنې اوریجنل نو دا مخکې زی ال دا غ بور تر غورځيږي اس کیس ما ملاوړ غیلا کیسې پکې نه نه جنشت کی د کی چې کم کچا غنې راځي کنه هغه وب کچای هغه دې نه سوځي په اور باندې او بالکل سر غنې پکې هغه سورواله کې چنجي والے هغه هغه دې کوم سوځي سوځي بالکل دا کچا غوبنه دي کچا وبدان پی دي من سب دا غنیم پکې راواله دا وګړه کتون کو ته خویا بالکل صفا غنې ده هغه سورواله هم پکې نشته چې کم چنجي والے کچا غنې پکې او خاسته شربت وباسي بالکل ته مخکې لګراشه کیمرامن سب دا غنې وګړه وب یقینو کده خور اورته دومره تیز پرشر سا دا جوستي وباسي دا غنې تاسو کته شه دا شربت د مزدورانو ګوره مهنت خواري الله دې دل په عمر کې برکت ورکړي او الله دې تاسو کامیاب کړي چې حلال رزق کمي او حلال رزق ګټي او څه ملاوټ پکې نه کوي نو دا د غټ ثبوت دی او بالکل ان شاء الله الله به تاسو هیڅ کلم ناکام نه راوړي بالکل جی بالکل نه نه وجود نه نه خبرې صحیح دی جی صحیح کتونکو د نن راولو کړای باندې ماشاءالله خيستا ګړه پکې نه پکې رنگ شته نه پکې ملاوټ شته بغیر تاسو کا تو اوریجنل غنې وباسي شربت راځي دل دا د ته پیپونه لګیدلی دغه پیپ راځي د پیپ کې راځي جی د ډرم ته چې دا ډرم چې کله ډک شي نو دا بیا دا ګړتي منګه دی تر واړو او دا بیا دی تخلاص کو بیا خپل دا اور بس لاندې بنيږي بس دا بیا پخېږي ها اورم مړ کې دوته نه پرېګ دی او چې دا مکمل ډک شي دا شربت بیا دی تر واړو بیا دی تر واړو واږي څومره ټیمه خلی دا یره دا تقریبا 2 غنټې په باندې 2 غنټو کې دا پخېږي دې کې مزدوران څومره لګي دې کې مزدوران وکسان دي جی وکسان مزدوران تا ګړه دا او دا ګړه لګ کته شو ها بالکل وګوره بالکل موږ په پویګم نه چې دې کې رنگ شته نشته نه نه جین رنگ کې نشته موږ نه رنگ منی نه بیخي دا حیدر علی خان دا زه په واوا خان مشهور او دا غزوی دی او دا غزوی دی او ګوره مشهور ا او بیخي مشهور دی او تم را ګوره وباسي دی ټول سیزن کې یره تقریبا 700 خو شو پرونو وباسي واه واه وسو او وسو د څو میاشتې کې دیر درې میاشتې خو شو خو بالی کنه درې میاشتې خو شو الیا دا چیل دی دا چاکلیټ چاند دی نه دا چې پرم بو باندې مونږ کولړو کنه نو دا بیا دا چې وې نه لړې بیا دا چې پتون کو مېل کول چاکلیټ نه مده هغه نو پورې مونږ نختو او کنه زه خسته زیګه دا اوریجنل ګوړه اوریجنل ګوړه دا بیخي اوریجنل دا وا دا تاسو بیا ټیک داران لا ور کوي ير دا خلک د منګ ګوړه منډای ته سي ډیر نه د تلی بدل ته خلک ځان لچو د پاره لې یو ځای بل ځای کله مشهور دی د کی ملاوټ نشته دی نو خلک خوخی ډیر غنه او بس ټول ګوړه مونږ دلته خارته شو چیو د پاره دی ګونډیانو کلی کې خارته شو او جی مشهور او بالکل مشهور ده نو دلته کله اوس زمونږ د پروګرام څو ګوري هغه وي چیرې د واوا خان مشهور ګوړه ده نو مونږ تم پکاره ده تاسو خپل نمبر کنټه کوم مونږ په ور کوي شو تاسو را بیته وکی یرا ولی نشي در کولې تاج بای په دې چاکلیټ باندې مې خرابې مانه ته چې خبره نور نه کې بس کله کې بس وب زیرا زیدا کتون کې بم وی چې بس د خوراک لره غلایګه ها نو ور کو ها بالکل ور کوي شو تاسو به التاب سره نمبر دي اخر د بعد کې مال راګي په سکرین باندې پرم صحیح ده ماشاالله کتون کو دا خيصه ګوړه ده نه په رنگ شته نه په ملاور شته اوریجنل ګوړه په ور ګوړه دیو جی زمون ګوړه منډې ته نزی زمون غدا ګوړه ټول په دې کلو کې خرڅيږي بالکل دا په دې کلی خل دی دل ټول میناناک دی حیادار دی وفادار دی دا صرف د تور چای د پاره خري د تور چای انتهایی شوقیان دی دغه خل دل د دوه خپل پټی دی د دوه خپل غواګانې میخه شودین خپل دی نو بیا ګوړه چې خپل واه واه دا په کلا بلا مزه مانو خبرې منې کیږي دا وړې را باندې وخړه څه پیغام څه میسج کتونکو ته ورګي هغه ډېر شکایت کې چې یاره دې کې رنگ دې ملاوړته یاره جی زمنګ ګوړه کې نشته زمنګ ګوړه تقریبا ټولم په دې کلو کې خرڅېږي ته خو ما مخ کې ویل چې زمنګ ګوړه د چیو لپاره خلک علي وزدان دې گاونډي موږ صدا دي دا خواته گاونډيان دي نو چې دې کې ملاوړ وي دوی بیا نه خستله هو برا دې غرونو ته خلک بس ډېر راځي او دې ګوړو ډېر شوقیان دي دا خلک وي چې راګه دې غاڼه کې دانه کان ملاوړ بالکل
مني نه نو په دې وجه باندې دا ګول موږ منډای ته نزي او دلته به دې غاڼې خرڅيږي او خلک وړي باران چی بیا دا سٹاپ شي بس دا تیو بسي او بیا دا د تیار پورتي راوخه جو زکه چې ولې دې باران راشي نو دا خو بیا دغه ګندکی دا خو بیا نه کو دا تیار دې اچانک باران شو بیا بس کوي اچانک باران خو دې نه مونته وریا زینه پته لګي باور یې راځي کنه شناس باندې باران راشي بیا خو دلته وریا راغله ساده بو غله کېدلې ګورې مثال د تعال لګېدلې ور په پاسا شربت راځي دا بډا کې بیا بیا نه بیا بیا په پاس نه پلشته کچو بیا پلشته کچو بچی کې بیا بچی کو خو هغه خو مثال خبره کل نه کل دسی وشي دسی نه کی نه دسی وشي موږ سجرتا ډېر مننه د ټیم را کولو خوشاله سی آبادو سی دا د ووا خان ماشاءالله خستا ګوړه عدالته اوریجنل ګوړه ملاویږي څوکم د اوریجنل ګوړې شوکی د تورو چي شوکی مختلف خل کاوی د پاره استعمالي یا د تورو چوي د پاره استعمالي نو دا کانټیکټ نمبر دی د ووا خان جې کم دا مشران دی د وسره تاسو کانټیکټ رابطہ کوی شي نو بالکل مونږ مقصد غرض صرف د دو دغه اوریجنل ګوړه تاسو ته خودلا یا خلګي چې مونږ ته اوریجنل پیور ګوړه کم دي کې ملاويږي 400 تنګي ووا خان جې کما دغه ګوړه دل د پخېږي تاسو راتلې شي دا کانټیکټ نمبر یې را بیتا وس راکوي شي تاسو ته پارزان ریټ اوریجنل پی اور شی ملاویږي دا د کلی خلک دي دا ډېر حیادار دي دا ډېر وفادار دي دا د مینو د خلوص نه ډک دي نو راشي کانټیکټ را بیتا وس راکوي او خپل ګوړه به زبد هو انځ د خپل ګوړه وګڼي او خپل ګوړه یو سه کور تک کور کې بچو سره چي پکې پخوي او کا ویس را شینواري زمونږه کم دا ورونه پروګرام ګوري کاوی دا پارا اوریجنل ګوړه دا خيسته ګوړه دا ملاوټ پکې نشتا ډېر مننه خوشاله سي آبادو سي مونږ خپل دواګانو کې یاد ساتي دا الله پامن.